پرون یو ملګري ارشد علي دا تپوس کړو چې په رمضان کې یو سړی دی هغه د قوم لوط عمل وکړي نو آیا د دې وجې نه په ده باندې کفاره لازم ده که لازم نه ده؟ د دې جواب دا دی چې د روژې په حالت کې د اغلام بازۍ چا چې عمل وکړو یو خو دا ګناه کبیره ده اور الله تعالی هغه قوم هلاک کړی و عذاب یې پې نازل کړی و چې چا دا عمل کول. اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا ينظر اللہ الى رجل اتى رجلا او امرأة فی دبرها. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے لا ينظر اللہ اللہ نگوری الى رجل اغا سڑی تا پا نظر در رحمت باندی اتا رجلا او امرأة چی اغا یو الگ خواته رازی یا یو زنان خواته رازی فی دبور یا د شا د طرف الله بدتا پورز د قیامت د رحمت په نظر باندې نه ګوري. دا تخصیص نه دی چې الګ ته د شا طرف ته راتلل ګناه دی او خپلې ښځې ته راتلل جایز دي. ډېر سوالونه داسې راځي زنانه تپوس کوي چې زما خاوند ماله طلاق راکوي او ما ته وایي چې زما خواهش په ته پوره کوي د شا د طرف ته زه څه وکړم؟ زمونږ حس ختم شوی دی فطرت ختم شوی دی. هغه فطرت د مسلمان دا دی چې هغه ځای کې حاجت پوره کوي چې هغه محل د شهوت وي اور دبر شاه دا د محل د ګندګۍ دی. لیکن چې کله د انسان حس ختم شي هغه ته بیا هغه ګنده شي ښایسته ښکاري کي. نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دې سړي ته به الله په نظر د رحمت نه ګوري. لهذا دا ګناه کبیره ده. که په رمضان کې یو سړی ولګېد خپل عضو مخصوص هغې داخل کو د شا د طرف نه په محل د شهوت کې نو په دې صورت کې په ده باندې غسل هم لازم شو روژه هم ماته شوه کفاره پې هم لازمه شوه. لهذا حاصل دا چې په رمضان کې یو سړی د قوم لوط عمل کوي نو په دې سره د ده روژه هم خرابه شوه او په ده باندې کفاره لازم د 2 میاشتې مسلسل روژې بنې وي که کفارة المظاهر. علامه ابن عبد الشامی رحم الله دا جزیه ذکر کړله وإن جامع المكلف آدميا مشتى في رمضان أو جمع أو توارت الخشفة في إحدى السبيلين أنزل أو لا قضى في الصور كلها وكفر ككفارة المظاهر. علامه ابن عبد الشامی رحم الله فرمائی چاچی د الکانو عملو کو پر رمضان کې نو په دې صورت کې د روژه ماته شوه او په ده باندې کفاره هم لازم ده که کفارة المظاهر. لکه د زهار چې کومه کفاره ده 60 دن روژې نیول مسلسل نو دا روژې به دې نه وي. والله تعالی اعلم بالصواب.